Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hozem staso de ikhlas welfare organization khadim Ilya Sahara pa de umed sara chirog jod bae jwant bata zay Allah taala mo khushal abad lara de uda se ror sara nasema de uda se mujahid sara nasema chi da se khalkuna pa mashire ke de raziyat is dakda kegi da se khalkuna da se free of cost idea agistale kegi da se idea gane te مونگ تا خود لکی گی دا سی خلکو نا مونگ دا سی ازدکل کو چی دا غیر پا معاشره که دیر زیاد غط خیر رسی گی او چی کل آغا خیر رسی گی نو اللہ تعالی بیا آغا انسانان دا شر نلری ساتی کم خلک چی معاشره تا دا معاشره خلکو تا دا خیر دا رسولو کوشش کئی خدمت یا وازی دا سی نوی چی انسان با دیر زیاد وست کی گی دوی با دیر زیاد پیسی ور کئی یا با دیو کور A to Z expenses برداشت کئی یا با دیو بچی A to Z دا تعلیمی اخراجات برداشت کئی نو آغا تاوی لکی گی نا خی گلی دیر زیاد آسان دی دیر زیاد پاس سانه طریقه سره کیږي وخت هم نه غواړي ایم هم نه غواړي پیسې هم نه غواړي صرف او صرف غواړي زړه او په زړه کې دننه د یتیم بچی د پاره یو درد یو نوې غونته خبره ده راغلی هم د خپل رور خواله دوی سره ملاقات شو څه خبرې اترې ور سره کېدی چې په هغې کې دوی داسې خبرې وکړې زما په زړه باندې ولګېدې امید دی چې ستاسو به هم په زړه باندې ولګېږي تاسو به کتلی وي د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن زموږ په مختلفو ځایونو کې په مختلفو دوکانونو کې به تاسو ته دا زموږ بکس ښکارېږي کوم چې زما په څنګ کې پروت دی چې دا موږ صرف او صرف د دې دپاره ایږدو چې یا خو د لارې کسټمر چې کوم راځي نو هغه که هغه نه وي نو چې دا دوکاندار سهر کله خپل د دوکان تالک ولوي او دی د خپل طرفه دې ته یو لس روپۍ د خپل سر او د خپلو بچیانو د سر صدقه ور اچوي نو دا هم زموږ دپاره کافي ده په دې باندې هم د هغه یتیمانانو بچیانو یعنی لس روپۍ یوه روټۍ ولې چې موږ او تاسو د لارو هغې پروفیشنل خلکو له ډېرې زیاتې پیسې ورکوو د کومو چې هېڅ پته نه لګېږي چې هغه پیسې په کم ځای کې باندې ځي خدا تاسو ته پته راه چې الحمدلله اخلاص ډېر زیات د بېوس آواز دی هغه لس لس روپۍ راځي او په داسې ښځه ګونو باندې لګېږي مقصد خبرې دا دی چې لس روپۍ او یوه روټۍ داسې چې بیا هر یو انسان په خپل ژوند کې په خپل ځان کې بدلاو راولي او داسې دوکاندار به زه یم چې په معاشره کې نه وي چې هغه وایي چې او زه خپله سحر د لس روپو نه بسم الله کولی نه شم هر یو انسان کولی شي دا لس روپۍ داسې وي چې دا هیڅ نه وي د انسان پې څه نیمګړتیا نه راځي بلکې الله تعالی د دې ډېرې زیاتې بدلې ورکوي کریم بھائی سره هم پرې دوکان کې او بکسه پرته ده انټرسټنګ خبره په دې کې دا ده چې صرف دې سحر دروازه کولو کې نو دې خپلې پیسې دې ته نه ورچي دې په کومه کومه طریقه باندې دې بکسې ته پیسې ورچي کومې چې په یتیمانانو بچانو باندې لګي هغه خبرې به دې زموږ سره په خپل شریک کې کریم بھائی دا راته وایي چې موږ کله دا بکسې ایکدو نو زموږ وینا هم دغه وي کوشش هم دغه وي چې یاره که د لارې کوسې کسټمر نه وي خو چې دوکاندار دې ته خپل طرفه یو لس روپۍ ورواچوي تاسو چې کوم بکسې خو دې دلته دې کې ماشاءالله پیسې هم برابر راځي په څه طریقه تاسو دې ته پیسې ورکوئ یا دې ته پرسنټیج تاسو ایستې دی یا څه سوچ هم دی کومه خبره چې تاسو زموږ سره وکړه هغه به زنګ د لیدونکو سره په خپلو الفاظو کې شریکه کوي جی بالکل بھائی جان حریاس بھائی څنګه له خیر دی زرا باډوان اوسیدونکي هم او زما سره د یوسو زکی دی زه پای کې راځم خپل بچی ځان سره چې کم دی راوړم خپل دوکان ته راځم خپل غریبې له راځم او په لار کې ګورم چې کم ضرورتمند ولاړ دی سورلې په شکل کې هغه ځان سره زرا چوت کوم او هغه چې کم دی ما سره کینی خو په سہولت باندې راشي البته زموږ د باډوان چې کوم سوزکی کرای اخلي هغه کرای چې کم دی هغه مال راکی او بیا چې دین خبر نه خبر شي زیار دا د اخلاص ادارې لی ورکین نو هغه د شلو په ځای باندې مال دیر شو روپۍ راکی او هغه پیسې چې کم دی مثال سل روپۍ زراوړه ما نو سل روپۍ وسره د خپل جیبه کما او زه د بکسې ته ورواچوم د دین علاوه الحمدلله زموږ په ملاګن ډیویژن کې چې کم دی د موبلیلو سپلای مونږ کوو زموږ یو دوه ګاډیم ګرځي زموږ هر یو کیس دغه ته چې کوم دی زمونږ سیل منیجران دي یا ډرایوران دي هغوی ته زما درخواست دي چې په کوم ځای کې تاسو ګته وینئ چې ګته چې کوم دی یو پالتو سیز دی دوکاندار غورځولي په لارو کوڅو کې څخه کېږي ضایع کېږي زویم چې دا تاسو راوړئ او ځان سره په ګاډي کېږدی الحمدلله الحمدلله زمونږ دغه چې کوم دی زمونږ ډرایوران او زمونږ دغه په دې معنی عمل کوي او ماښام چې راځي نو تقریبا کم از کم دړی دوه دړی ګتی چې هغوی ځان سره راغستی وي او زه دلته چې کوم دی بیا ګودام ته وکړي جمعه بیا میاشت بعد هغه زه خرڅې کمه او هغې زر دولس سو روپۍ چې کم دی میاشت کې هغه زه دغه کوم او دې بکسې ته زه راچوم نو زما دغه ملګرو ته بالخصوص چې لکه مثال کومه ګته ضایع کېږي هغه دې نه ضایع کوي هغه دې ځان سره سنبال کی دی او هفته بعد دې خرڅ کړي او دې بکسې ته یې راچوي او د دې بکسې د دغې نه علاوه چې کم دی یو لس چې کله لیاس بھائی خبره وکړه چې یاره څنګه زموږ د بچو ضرورت دی دغه شان د یتیم بچي هم ضرورت دی او د دغې دپاره چې کم دی لس روپۍ زه خپل بچي له ورکوم نو لس بچي لس روپۍ چې کم دی خپل یتیم بچي له ورکوم او دغه چې په شکل کې کم دی موږ د دوی سره چې کم دی لاس امداد وکړو او دغه زما خپل ملګرو ته چې کم دی درخواست دی او انشاءالله چې په دې باندې عمل وشي نو انشاءالله چې کم دی ډېر ښایسته او ښه مرسته وشي
ډیر زیات مننه قدرمن او کریم بھائی خبرې تاسو اورئ دي او یقینا چې دا خدمت کول ډیر زیات آسان هم دي او هر یو انسان الله تعالی په خپل روزګار کې په خپل ژوند کې په خپل وخت کې موقور کړی دا خو چا یاد هغه موقع نه موږ फायदा اخلو او کنا څنګه چې کریم بھائی وی چې د باډوان ناراضي چک درې تاسو هم دی راضي په سوځکه کې خپل بچان سکول ته راوړي په لار کې سره دوه سلور سورلای هم راوړي د نه علاوه کم د مبلینو روزګار کوي او هغه کاټنې خالی کیږي نو هغه خرڅه او هغه پیسې هم دی یتیم ته وقف کوي تاسو هم په خپل روزګار کې په خپل ژوند کې که پیسې وي که وخت وي تن من دن هر څه چې وي خو د خپل ژوند کې کوشش وکړئ چې یتیم لا مستحق خلکو له په خپل ژوند کې په خپله زندګۍ کې سر لږه غونته حصه ورکړو سر لږه غونته برخه ورکړو او چې کله موږ د داسې خلکو د نوي سهار او د نوي سفر سوچ کوو نو الله تعالی به زموږ او ستاسو په ژوند کې ډېرې زیاتې خوشحالۍ راولي. خوشحاله اوسئ، آباد اوسئ. آیډیا تاسو ته څنګه ولګېد زموږ سره کمنټ سیکشن کې خپل رائے لازمي شریکوئ. دې نه علاوه که ستاسو سره داسې نور هم مزید څه بهترین آیډیا وي هغه هم زموږ سره کمنټ سیکشن کې لازمي شریکوئ. د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ. کیمرامین عمر حیات سره الیاس سهار الورکه اجازه د لوی الله په امان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.